په نندارا چینل د حسن سفر درنو کتونکو او اوریدونکو نن مونږه د حسن سفر په 15مه حصہ کې ستاسو وړاندې حاضر یو او اسی یو خیال سورز وړاندې راغلو خو بیا هغه کې مونږه نور څه هغه اپیزود تاسو ته په پس منظر کې داغه خپ معلومات دي نو دا سوچ کو چې ولې غنی بابا ولې داغه خوار وار فکرونه ولی لکه مونږ مخکې هم دا خبره شریکه کړې ده چې د ادیبان ساينټیسټس ډیسکورز انوینټرز دا ټول د خپل انداز دا د خپل انداز صوفیان دي یاد ساتئ د خپل انداز صوفیان دا دي چې دوی د سیزونو د فزیکل اسپیکټ نه زیات د دې میټافیزیکس ته ګوري تاسو ګورئ لکه د دوی د دې خلکو د کتلو انداز ډیر زیات بدل وي ځکه دوی دغه مقام ته رسیدلی وي مونږ دا خبره کول غواړو چې ولې غنی بابا ولې د غنی بابا خواره واره فکرونه ولې د هغه ګاډې وړې ولې د هغه په سیل واته ولې د ژوند تپوس ولې د غم تپوس ولې د خوشحالۍ سبب ولې د مرګ جواز ولې د الله سره کلام ولې د الله نه ګیلې ولې د دې وجود پوښتنه ولې د هوش د یو صحت ادراک ولې د مرګ سره مینه او ورسره د ژوند سره مینه دا ولې کمتره ولې چیندخ ولې اوخ ولې ټټو ولې مچ ولې مګه ولې انسان ولې مینه ولې دشمني ولې دوستي ولې انس ولې فراق ولې وصال دا ټول هغه خواره واره فکرونه دي چې مونږ یې د غنی بابا مینان کړي او په ظاهره دا کم داغه چې کومې ګډې وړې دي هغه ګډې وړو کې چې د دنای کوم انداز دی او زمونږ غوندې د ناپوه خلکو ته کومه رڼا په هغې باندې ښودلې ده نو زما خیال دی چې عمدغه وجه ده چې مونږ د غنی بابا مینان یو مونږ د غنی بابا موریدان یو او مونږ د غنی بابا د خیال فالو ورزیو د ادیب د کتو انداز داسې بدل وي چې څو ورځې وړاندې مې یو کتاب کتنو یو صوفي دی یاره صوفي یو زه تاسو ته یو ساده خبره بله وکړمه دا هر سیز د بره نه ښکته په عمرونو عمرونو مونږ ته د یوې قاعدې پته ده چې په اونه کې میوه وي په میوه باندې یا باد راشي نو هغه میوه را پریوزي یا په هغه میوه باندې پخه شي د خپل وخت باندې او هغې نه پس هغه میوه لاندې را پریوزي نو دا په سوونو په زرګونو کاله دا قصه روانه وه انوټیسټ چا ورته توجه نه وه او نیوټن یوه ورځې د اونې لاندې ناستې او دغسې چې مڼه را پریوزي نه و چې دا مڼه بره ولې نه ځي ښکته ولې راله نو دغه وخت کې د تھیری آف ګرویټیشن د کشش ثقل د ځمکې د کشش خیال ذهن ته راغی په زرګونو کاله په تهذیبونه تیر شوي دي د چا ذهن له خو دغه یو کس فکر له دا خبره راله نو دغسې د دې خلکو د کتلو انداز ما تاسو ته ویلي تاسو ته خبرې له اوس راځم ما چې څه منبع ده وټ آی وانټ ټو سی وټ آی وانټ ټو شیر وید یو نو دویم یو صوفي دی نو وی هغه د ریل ګاډي عاشق و دا ډېره زیاته عجیبه خبره ښکاري چې صوفي په ریل ګاډي باندې څنګه عاشق و د ماشوموالي نه نو بیا د هغه نه پوښتنه کوي یو ملګری د هغه چې کوم دی نو یاد نه پوښتنه کوي چې یار دا خبره چې ته د ماشوموالي نه د ریل ګاډي عاشق نو ریل ګاډي خو نه چې ته معشوق دی نه محبوب دی نو ورته وایي چې په دې کې د فقیرۍ رنګونه دي او چې په ریل ګاډي کې اوس د فقیرۍ څه رنګ کېدی شي نو ورته وایي چې په دې کې څلور خصلته دي
رومبه دار چې ریل گاډي روانيږي نو دی اور هضم کی اور او هغه اور نه انرژي ځان له جوړه کی نو ځان دننه د دې چې کوم غ لړمون دی د ریل گاډي اپا اور باندې اوسیزی دا غنی بابا عنوانونه دی دا یاد ساته هغه لړمون ځان له اوسیزی نو دی حرکت وکي نو چې دغه تکلیف نه هغې وې مینه یو اور دی ماشومان پکې جلیان شي ما وې ښه دی دوزخ ښه دی د ګناه وجود صفا شي لکه اور د هغه دپاره یو په خندا به زه په شنو لمبو شم سور که په دې شنو سترګو که ستا پیرزو شي اور تاسو ګوره اور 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 غني بابا ډېر یاد کړی و بل ځای کې یو ځای کې وایي چې دغه دی دا راکه ساقي راکه شراب نه اور مې په کار دی راکه ساقي راکه شراب نه اور مې په کار دی زړه مې تورې خورې بهر توران انگار دی بل ځای کې وایي چې اورې که قصه د اور اشناشه د ایرو نو دا په صوفیانه رنګ کې د دې یو خپل مقام دی د اور نه وایي چې ریل ګاډي کې څلور فقیرانه صفتونه دي یو دا ده چې دې لړمون ځان له دن نه اوسیزي برنز اټسلف او د هغې نه وړاندې بیا دې ریل حرکت شروع یوه چې ښه دویمه خبره چې دې هله ودرېږي چې کله منزل ته ورسي د ده ودرېدل نه د خپل ډیسټینیشن ته به رسي چې دویم د فقر صفت دا دی د دغې مطالق کې تاسو ته ووایم چې د فقر د لارې د سالک چې کومه طریقه ده نو هغه دا لاره موندل په خپله منزل دی داسې نه ده چې په دې کې څه داسې یو ډیسټینیشن دی چې آخره کې به انسان یو داسې مقام ته رسي نه دا لاره موندل د سلوک دا لاره موندل د الله دا لاره موندل دا په خپله منزل دی بیا د هر چا د استعداد مطابق د هغې خبره موسقي دغه صوفي چې دې په خپل منزل باندې به ودرېږي بیا وایي چې په ریل کې یو درېم صفت چې کوم دی هغه دا دی چې دې فرسټ کلاس مسافر او تھرډ کلاس مسافر دواړه چې کوم دی نو خپل منزل ته رسي دا نه وایي چې فرسټ کلاس به رسوم او تھرډ کلاس به پرېږدم ټول یې روان کړي او خپل منزل ته رسي تاسو ته چې ما دا کومه خبره وکړه چې د دې مطلب دا دی چې څوک پرېږدي نه دا لاره دغه ریل ته ختل دا منزل دی بیا که په تھرډ کلاس کې څوک سفر کوي زمونږ په شانتي کلا قسمت مې د تھرډ کلاس او بیا په فرسټ کلاس کې چې کوم خلک سفر کوي نو د هغوی بیا رسېدل دغه لارې ته رسېدل بس دا منزل دی او څلورمه خبره هغه وایي چې دا نه پکې د فقر د فقیرانو د سلوک د لارې په ریل کې دا د ریل د عشق خبره کوي چې ریل په صراط مستقیم روانی نه انچ ښکته کیږي نه انچ دیخوا کیږي نه انچ اخوا کیږي دې به ټیک ټاک په عمقه پاټلې روانې کومه چې د ده لاره ده بیا په لاره که سیګنل یې راشي اپ اینډ ډاون سیګنل راشي هغه سیګنل باندې د ده ودرېدل د ده روانه د ده دا ټول سیزونه وایي چې او چې زه ځکه د ریل عاشق یم چې خبره مې څه کوله خبره مې دې پوره کوله چې هغه یو ساینټیسټ دی نو د هغه د کتلو انداز د نورو خلکو نه الله تعالی ورته دیت کوي دغه سیزونه دغسې که یو صوفي دی نو د هغه د خپل د کتو انداز د هر یو سیز دغه بدل دی څنګه چې یو ساینټیسټ الله تعالی د سیزونو رمزونه ښیي ساینټیسټ څوک دی ساینټیسټ صرف او صرف هغه کس دی چې کوم سیزونه په نیچر کې آلرډي موجود دي د هغې سیزونه پې الله دیت کوي او هغه پې ښکاره کوي غرض دا چې په نیچر کې سوال هم پروت دی او په نیچر کې جواب هم پروت دی او چې کوم کسان کیوریس شي او د سوال په تلاش کې وځي نو هغوی ته الله تعالی جواب ملاوي او دغسې صوفي چې کوم دی نو دوی د ژوند رازونه خلکو ته ښیي د تاسو ته چې ما وویل چې د ژوند راز لکه هسې موږ سوچ کوو په دې ایج کې په دې سټیج آف لایف like we don't know how much we are to live او شپته کاله 50 کاله او یا کاله دا به زیات نه زیات دغه قصه ده په دې باندې سوچ کول چې دا دلته دا د هوش ساعت ته دلته دا ادرېدل د دې نه وړاندې په دې باندې مونږ خبرې کړې دي
د دینه پس او دلته دا کم صحت چي دي نو دته وای چې دا سوفیان و چې دا صاحب حال وی حال حال مطلب دا دی چې مستقبل څه شیز نشته ماضی څه خبره نشته ماضی هیر شو د مستقبل یقین نشته چې دا به وی او که به نه وي نو دغسې د غني بابا دا فکرونه هغه ورته پخپله کله ناکله جنجال وی کله ورته د دغه جنجال د حل دپاره کله ځان فلسفي کی کله ځان خان کی کله ځان غني کی او کله ځان لیوني او موږ دا خبره کړې وه چې کوم نو سوالونو جوابونه قاضي ملا خان فلسفي عجز شوي دي او جواب یې نه دي مونتی نو هغه سوال جواب بیا لیوني بیا مونتی دی یو ډیره زیاته عجیبه خبره زه تاسو ته دا وکړمه چې د غني بابا چې کوم علمي پس منظر دی نو هغه بیا دا ټول دی لکه دا څومره څیز لکه مثال په طور باندې ړومبی باچا خان بابا الله دې مرحوم او مغفور کی هغوی چې ړومبی خبره د غني بابا پرایمری ایجوکیشن د هغوی نو په آزاد سکول کې چې کله دغلته نو د د هغې په سلیبس کې د هغې په کورس کې چې کومه خبره وه نو هغه دا وه چې د دینی علومو سره سره دنیاوي چې څه ته مونږ عصري دنیاوي خو ورته نه شو ویلې دغه خبره غلطه ده عصري علوم چې څومره دي نو هغه هم ورسره ښودل نو غني بابا ایټ د سیم ټایم هغه په دینی علومو باندې ښه پوره یو کمانډ یو په دغې باندې یو ډېره غټه پس منظر و بیا جامعه دلی ته چې تللی دی هلته بیا دغه حساب بیا په لندن کې چې کوم پادری سره پاتې شوی دی بیا امریکا کې چې تللی دی نو هلته د یو ساینټسټ شوګر کین د غني د شوګر مل دغه چې کوم علم نو دغه دی یو ساینټسټ په حیثیت دی او د هغې نه د هغې سره سره د ټولو نه اهم سیز د ټیګور په یونیورسټي کې د یو فن د یو آرټسټ د یو ډېر لوی تخلیق کار په حیثیت دغلته د هغه براوټ اپ شوی دی او سیاست خو یې د کور خپل هغه موږ به ده وو چې خو یې د چارګي خبره وه سیاست خو خامخا او بیا په سیاست باندې نظر د هغه بیا د سیاست د هغه ډیسیلوژنمنټ چې د هغې نه لکه ناامیده شو مایوسه شو دغه ټول سیزونه دا فکرونه زه تاسو ته چې ما وایي چې را خواره واره فکرونه ولې غني بابا زه تاسو سره یو انتهایي معمولي ترین یو عشر یشیر چې څه ته وایي چې دا غني بابا دا څومره خبرې مونږ کوو نو په هغې کې چې کوم موضوعات راځي نو هغه موضوعات خو دلته مونږ سره په دې وړه غوندې کلکشن کې دا کتابونه چې کوم دي لایبرري خو ورته نه وایي وړه وړه غوندې کلکشن دي صدارې څه خواته زمونږ په کمره کې دي څه ډاکټر مراد زما د ورور سره په کمره کې دي نو دا کتاب بونه چې څومره لکه د دې لپاره مونږ ریفرنسز ما کتلی دي مخکې او یو ډېره عجیبه خبره دا ده چې څومره د غني بابا د خورو ورو فکرونو په حواله باندې مونږ خبره کوو نو هغه ډېر زیات تر غټه ډایورسټي ده پکې د خوب او د خیال او د تصور نه واخلب تر د اسمان د ستورو د اوریزو د سیلونو پورې یا د ما مونږ د که منسکس او انیمل چې دي د هغې متعلقه مونږ خبره وکړله دا ما لپاره چې کوم هغه انسپیریشنل سیزونه دي په دې حواله باندې نو هغه د کشف المحجوب د زبدة العارفین چې چاته ویل کیږي او یا سید علی بن عثمان حجویری دا تاسو رحمت الله علیه د هغې کتاب کشف المحجوب کشف المحجوب د آغا سیزونو اظهار چې کوم پټ دي کشف المحجوب دا کتاب چې مونږ ګورو د غني بابا د عنوان په حواله باندې دا د عمر خیام دغه په خیال باندې غني بابا چونکې دا یاد کړی ډېر زیات دی نو په هغې باندې خیام دغه ځای کې تیر وتلی چې خپل سرور د سوراهوله یوړه دا څنګه غم او چې خیام روان په زور کې څنګه ومنم تا جوړ کړ دا جهان او اسمان دی له چې خیام روان په زور کې توافونو د کعبې له جوړ د حسن یارانه کړل د جزا سزا قیسې له د مستۍ دا دومره ډک زړه بس پیدا وسوسې له د خیام باندې بیا مونږ وکتل چې خیام څه وایي
دغه سي د زمونګه د تصوف د دنیا د حضرت شاه ولی الله رحمت الله علیه دهلوی رحمت الله علیه حجۃ البالغه چې پدې کې د اسرار او د رموز چې بلکه ارواس دي روحونه دي د روحونو حقیقت څه دی د انسان حقیقت څه دی عبادت څه دی دا دینه مونږه هیل پخلو دغه سې د شلمې صدی لوی نومه واصف علی واصف دغوی واصفیات دغوی کتابونه دل دریا سمندر قطره قطره قلزم حرف حرف حقیقت دا کتابونه د واصف علی واصف دغه سې د تاسو ته صرف هغه حواله ویم زاویه د زاویه چې کوم هغه مختلف دغه ایډیشنز دي د اشفاق احمد دا مبارک خلق دي دغه سې د ممتاز مفتی کتابونه مونږ سره چې کوم پراته دي چې هغه کې دغه لکه د لبیک کتاب چې پاره کې د سیزونو هغه میتافیزیکس بیانې دغه سې د نهج البلاغه دا چې په نهج البلاغه کې د دې هغه ترانسلیشن دی را سره په اردو کې چې د په دې کې د دې اسرار و رموز دا څه شی نه دي دا کتابونه دغه سې د البدایۃ النهایا په دې کې انتهایی د دې هغه بنیادی هغه که مونږ عنوانونه وګورو د دوی هغه ټاپکس وګورو نو هغه د غنی بابا په فکر کې دغه سې خواره واره او د دې ګوره وما ارسلناک الا رحمت للعالمین شروع ده بدایۃ النهایا د دې نه د بی جل کړی ده او بیا د ټولو نه پکې زما چې کوم د خوخي د ټول زموږ د خوخي موضوعات دي او کتابونه دي نو په دې کې د امام غزالی رحمت الله علیه کیمیای سعادت چې دا غي په مختلفو جبو کې ال کیمیا اف هپینس دا غي ټول ترجمه شوی ده او پاره کې چې کوم د اسرار او د رموز خبرې کمی کړې دي تاسو ته صرف دا غي ګلیمپسز دا خو صرف هغه کتابونه دي چې کوم مونږ د سه فریکوئنټلی لکه د مونږ کټ سر ته پراتی او ګوري بیا د دې علاوه لکه د مثال په تور باندې مونږ په رومانټیسیزم باندې په کلاسیسیزم باندې په هغې باندې چې کومه خبرې کړې دي که هغه د لانجوینس دي که دغه نو هغه نور ریفرنسز دي صرف دا تاسو ته چې دا خواره واره فکرونه مونږ غواړو چې له دې نه یو مربوط نظام جوړ شي یو باب او چپټر ته نه جوړ شي نو دا هغه مونږ چې هر کله پروګرام کوو نو دا خواره واره فکرونه هغه یو موضوع ته راټول کړو د هغې دپاره دا سورسز ګورو د سورسز نه پس مونږ یو خیال چې کوم جوړ کړی د هغې د لکه د مثال په تور باندې دا زما د خوښې چې کوم ایډیشن دی او دا زما خیال ما سره د ډېر زیات وخت نه دی د ډېر زیات وخت نه د غنی بابا کلیات کوم چې د افغانستان چاپ دی او په دې کې زما ورسره یو ډېر زیات یو ایموشنل اټیچمنټ دی ځکه چې دا کتاب را سره و نو د دې کتاب د موجودګۍ په وخت کې مونږ ډېر زیات عجیبه عجیبه جذباتي کیفیتونو نه تیر شوي وو د ملګرو د صحبت نه د ملګرو د کمپنی نه تیر شوي وو او دا نو دا د دې ټولو نه چوړ مونږ ته هغه ټول خواره واره فکرونه چې په دې دومره کتابونو کې تاسو ته چې هغې کې ما یو څو کتابونه تاسو ته وړاندې کړل دا یوه حصه ده ټول نه دي د هغې ټولو کتابونو هغه نه چوړ مونږ د غدي بابا په کلام کې د خورو ورو فکرونو په شکل کې هغه یو او مونږ دا وایو چې ولې غلي خواره واره فکرونه ولې غلي بابا هغه ځکه چې دا دومره ګرانې خبرې د عربی د فارسی دا ټول سیزونه دی نه ما تاسو ته دا مثنوي مولانا روم رحمت الله علیه د هغې ذکر مې درته پکې ونکړ چې هغه هم ډېر په یو تمثیلي انداز کې څنګه دا رازونه او دا رمزونه کولو کړي دي او ښودلي دي نو دا ټول سیزونونه د غني بابا دغه خواره واره فکرونه چې دي نو د دې منبعې وي مونږ لکه یو ځل په یو پروګرام کې ویلي چې آل ګریټ مایند از وان دا تاسو وګوره دا تاسو د زرو کالو نه سی وو شو کیمیای سعادت تاسو وګوره سونه وخت به شي حضرت شاه ولی الله رحمت الله علیه د به سونه وخت شوی حضرت اشفاق احمد او واصف علی واصف او ممتاز مفتی دا خلک یا دا قدرت الله شهاب ډیره حدا پورې دا خو د اوسنۍ زمانې ده که زمونږ د وړاندې رالی له لاړل وفات شو وصال وشو خبرې غرضم داری چې آغا سوچ او فکر چې کوم د پخوان را شروع دي نو آغا د قصې غنی بابا په خپل دغه کتاب چې کوم دی نو د دې کتاب چې کوم یو خواغلی چې کوم د
مونږ ورته وایو چې ڈسکرپټیو ټایپ نظمونه دي، هغه نظمونه دي چې په هغې کې د څه مونږ که ډېر زیات لکه په زور پکې مونږ هسې سیز لټوو نو هغه بله خبره ده، خو هغه د هغې بس خپل یو لیول دی، هغه هم په هغه لیول باندې کتل پکار دي. ځکه چې اکثر تاسو سره دا خبره هم شریکه کمه، کیدای شي زما کچ فهمي وي، زما کم فهمي وي، زه به په دغه خبره نه یمه پوی. نو ما وایي چې دا غني بابا تاسو د دې نه داسې لکه یو کشر پوښتنه هم کړې وه، او بیا ماته یاد شي چې زمونږ خور ډاکټر خالده کینیډا کې چې ده هغې په ډېره ښکلې یو کمنټري ماته رالېږلې وه، آی کین سټیل ریمبر اټ. هغه دا وه چې وایي چې زه یم ناست ځان له جانان یو تصور کې جوړومه، کله سترګې توروم، کله هغې نه هم چې کوم دی نو چا داسې ډېر زیات یو دغه رنګ مونږ هغې له ورکو یا چا ورکړی وي ورله صوفیانه رنګ او یا زه دې سره نه اګری کوم، آی کانټ اګری ود اټ. دغه ریزن دی، ریزن دا دی چې غني بابا کله ډسکرپټیو لیول ته راشي ما وی غني یار بې اندازه غوندې یې، او ادب دې درکې کم زبان درازه غوندې یې، کږې وږې دي پولي. دغه تاسو وګوره چې په دغه کې عام غوندې نظم دی ډسکرپټیو لیول. نو بیا په هغې کې دننه که بیتونه داسې راشي چې هغه لکه هم په دغه نظم کې بیا وروسته چې کومې هغه خبرې کوي نو هغه هغه بیتونه کوي مونږ انډیویجولي انالایز کړو، نو د هغې هغه هغه ډېر زیات سبلایم دی، ډېر زیات غټ دی، خو په زور باندې مونږ هغې سره لکه اسوسیشن د هغه سیزونو نشو کولی چې هغه د رمز او د راز سره تړلی دي. دویمه خبره دا ده چې کومه بیا لوی او د صوفیانه او د عشق او د مرتبه او د محبت او د سلوک او د طریقت ډېر ما د څوک وایي غني بابا صوفي دی او که نه، نو داسې مې په کې اورېدلي وي نه هغه رومانټیک شاعر دی نو هغه صوفي نه دی، یا وایي صوفي دی نو رومانټیک شاعر نه دی. زم یار دا دس از ا شیر مس انډرسټینډینګ آف ا پیس آف لیٹریچر and of a great person like Ghani Baba. That is a very good misunderstanding. That is what I am trying to do. That is what I am trying to do. That is what I am trying to do. At the same time, he can be romantic and he can be classic as well. Because the universal season of Mutalik khabar is a classic, because it is temporary. And if you have a lot of ingredients, you have a lot of ingredients, you have a lot of ingredients, you have a lot of دغسې د غني بابا مطالعه. اوس موږ چې څومره دا خبر اوږدو کوو به نو په دې باندې به خبره نوره هم کوو، خو د مثال په طور باندې او یو ځای کې وایي چې زه تاسو ته دغه نظم د تاسو سره شریکول غواړم، چې د هغې مراد دغه نظم نه زموږ څه دی چې ویل څه غواړو هغه به هم تاسو ته ووایم. موږ د خورو ورو فکرونو په حواله باندې خبرې کوو. بسم الله. سکه نه وینې مسترګې خماری ګړې وړې، زه پیژنم د سترګو خمار. بیا وایي چې یو سکند ماله تاسو راکې، نقابه مې د لیدلې نه پی پیږم، خو نه خو پیژنم لولی او لالزار، نه مې هوره د لیدلې نه یې غواړم، زلی دیشم سپوږمۍ د رڼا تار. بیا وایي چې غریب هزر ژوند لیواله د چینې کړ، غریب هزر ژوند لیواله د چینې کړ، ما له ګوټ راکوي شړنګ د ستار. لکه اوس هغه چې کوم دی ته زه راتلل غواړم، لکه بیخ د سمندر ډوب او خاموش دی، لکه بیخ د سمندر ډوب او خاموش دی. دغه خواره واره فکرونه دي، داسې پروت دی د مستۍ بیخ کې قرار، او پرته د قرار جرړو کې مستي ده. عجیبه مرګي ته ده عجیبه لار. دا تاسو وګورئ خواره واره فکرونه، شروع د کوم ځای نه شوې ده، روان کوم خواته دی، وایي څه، او په نصیب او په تقدیر مې بری وکړ، په نصیب او په تقدیر
می بری وکړ. توکل یم شو قسمت می د اختیار دا غلو غصب لمیټی دا چې کم باندې به مونږ ان شاء الله بیا خبرم کو په جنت او په دوزخ به سکار نشته. دا وګوره خواره واره فکرونه تاسو داسې وګوره چې دې مونږ ځان سره په یو سیل باندې روان کې او په دې وریځو کې او په دې کائنات کې او په دې خلا کې او په دې بارانونو کې او د بوډۍ په ټال کې او د رنګونو کې او په خوشبویانو کې او په دې ټولو شیزونو کې مونږ د ځان سره داسې لت ولړي او بیا راته څه سیز وایي. نو په جنت او په دوزخ مې څه کار نشته. د دې دواړو بره ما لیدلې لار. له جزا او له سزا نه بې پروا یم، خو پوهیږم په فراق او په دیدار. که غمونه وي، که غمونه که فراق وي، که دیدار وي، مستول کوي کنزل هم د دلدار. په خندا بشي غني په لمبو سور، په دې شنو سترګو که ستا پیرزو شي اور. تاسو وګورئ دا څومره یو عجیبه خواره واره فکرونه. ژوند مې ډوب دریاب تور و خور شو سمندر کې، ساڅکې ډوب دریاب کې د ساحل بخت یې د سیلاب وي په مستۍ په چپو تلل. نه ورځي دریاب له غونډېدل او قدرېدل، ګاډۍ د چپې که د ابد مستانه تال ته اوکړنګه وسازې تارخانو کې دا ځل لاړ لیونې لاړ چرته د نور شولو کې ډوب شو، ساڅکې ډوب دریاب کې شو په تمه د ساحل. واره واره فکرونه څه چې هغه په خپله کله جنجال وي، نه په فلسفه تکړه څه جوړه لیونی، نه په لیونتوب تکړه څه جوړه فلسفي. دا کږه وږه دنیا کږه وږه روانه ده، بویه دومره پویه بویه بخته خوار غني. او دا د ستورو شمار د ساس تلل د وخت لیدل دي، ښه خو نه تولال دی چې یې ډېرو شو غني. خواره واره فکرونه. او د سپوږمۍ د نرګس بوی کې پیلې د سپوږمۍ د شولو جال دی، پکې پروت یو لیونی دی چې محمود دی که ایاز دی. تاسو وګورئ چې د دې شعر به زه لږه اصلاح بیا ځان له کومه ګورم به، لیکن دا ډېر وخت هم کتلي دي وړاندې نو. دا ټول خواره واره فکرونه بیا که ورو ورو فکرونو په عنوان باندې که مونږ راشو، نو زه تاسو سره یو خبره شریکول غواړم. تاسو عنوان ته تاسو غوږ کېدی د غني بابا عنوانونه څه دي؟ زه اوس د غني بابا د لټون چې کوم دی، نو دا چونکې دی کې دا عنوانونه دوی په دغه کې اصلي د افغانستان دغه چې کوم کلیات دي، نو په هغې کې په هغه یو اوریجنل شکل کې داسې دي چې څنګه وو بس هغسې دي. دوی ورسره بیا ډېره خواري کړې ده لټون کې، لکه وایي چې دعا، ثنا، وصیت، پټ جانان، پټ محبوبه، بې قراره، ځیګر، باب، بابړه، مهذب اتار، معشوقه، ګاندي، زړه مې، دوزخ، لنډې، چرګ، چرګ، ماشې، مولا چرګک، مچ، میګې، اوخ، کمتره، بودو، بورا، تارو، توتیان، تورانه، کوچې، د سپینو میو، کوړکوړه، د جادو خر، خړو، چیندخ، چینجې، کارغه، مارغه. دا تاسو وګورئ خواره واره سیزونه په ټولو کې بیا ربط دی. هغه خواره واره فکرونه بې ربطه نه دي. دا داسې دي لکه څنګه چې د اوپټیکل سپیډ دي، د ټینټیکل خواره ټینټیکلس د دې هغه چې کومې ګوتې غوندې، او هغه ټینټیکل هر یو ټینټیکل چې راځي راځي، نو هغه د اکټوپس چې کومې دغه هشپا ورته وایي که څه ورته، هغه دغه چې کوم دی د اینیمل لیسي اینیمل، هغه ټول ټینټیکلس د ده خواره واره پراتی. او هغه خو ټینټیکلس کې چې کوم ځای کې دلته پکې څه اونختل، که دلته پکې څه اونختل، دې ځای کې څه اونختل، هغه مانجه غوندې خوره کړي، تارونه خوره کړي د ګوت، او هغه سیز راشي اخره کې ټینټیکلس ته راورسي. دغه حساب د غني بابا دا خواره واره فکرونه دا د اکټوپس د باډي، د امیجینیټیو باډي د خواره واره کړي. دغسې که تاسو وګورئ دا څومره اینیملز انسیکټس دا ټول یاد کړي دي، په دې ټولو کې قدر مشترک څه دی؟ ریسرچرز ملګرو ته ویم په دې ټولو کې مشترک قدر دا دی چې الټیمیټلی په دې ټولو کې بیا دې د انسان خصلت را پیدا کی او لټای پکې. د مثال په تور باندې زه تاسو ته ویم چې زرګوتو لراشي دا نه مثال په تور باندې
دا صفه دا یو سیکر مال را که تاسو بخنه غواړم دا لکه پدغه باندې وای مګه مګه لکه سونه یو الیګوریکل خبره ده اوسې په کندو کې یاره غلی پلار دې غلو مور دې غلچکی وستا نیکه د بدو ملو قوم دې آرام خور دې قبیله دې آرام خوره ده مړ شوې په غوړو پسې لکۍ دې توره سپوره ده سترګې دې کاسیرې دې چلبازې دې بې شرمه دي کلک دې د غاښونه او پاپۍ دې نرمې نرمې دي خیټه دې کوپۍ ده د کدو یا د شناس هسې سر دې د نولي او بریتوکي د توره باز هسې غلا کې د غریب غلا د خانه د بڼیانه کې تاسو اوس دې کې یو انساني اټریبیوټ وګورئ یو انساني خصلت په مګه کې وګورئ غلا کې د غریب غلا د خانه د بڼیانه کې سید او مولانه پیژنې بوته د هر چا نه کې ستا د وړوکې خیټه همه جهان ماړه نه کړه ستا کاسیره تنده د عمرونو غلا ساړه نه کړه انسان دې ځان اوس وګوري کنه انسان د دې اپلیکیشن تاسو زه به په خپل ځان وکړم چې ستا کاسیره تنده د عمرونو غلا ساړه نه کړه ښه ذات د ځناور د خو خوراک کې د انسان هسې تاسو ته مو وویل چې دا اوسې په سخسوړو کې فیرني سټې د خان هسې زړه دې د یزید دی طبیعت دې د شیطان هسې او چین دې د مینت دې خو همت د پهلوان هسې غلط تر هغې غل وي چې پیغر بره غل پیدا نه وي غل تر هغه غل وي چې پی بره غل پیدا نه وي او چل تر هغې چل وي چې پی بره چل پیدا نه وي دوه دانې ته اوخړې دوه دړی خاورې رې کړې اوږې خوله دې خاورې شه امبار زرې زرې کې او خوی دې د خنزیر دې او فطرت دې د خامار هسې خوله کې دې افت دې او په شونډو کې ازار هسې ازار دې خوله کې دې افت دې او په شونډو کې ازار دې خوی دې د خنزیر دې او فطرت دې د خامار دې خو غوټه چې شي سخته اخر پیخه پې چاړه شي تشي په جوارو پیشوګان په تا ماړه شي اوسې چې کم کور کې حرام کوره هغه کور لوټې داسې حرامی یې خپل بابا او خپل مور لوټې خو ورشي چې پیشوله نو پوله او فیرنی دې هېره شي پیش په خیټه مور شي په تا گیاره باره تېره شي تاسو وګورئ څومره یو نریټیو ته وګورئ ته دې نریشن تاسو وګورئ څونه سمپل دی او دې کې د انسان د اولګې د حرس د انسان د اغلا د ده د تندې د ده د اولګې څنګه خبره کړې دغسې د مچ باره کې وایي چې شخ شي چای کې راغوټه شي دا دې څه خربشي رنځ دی دا بیا دې کوم چې کوم خبره دې کوي دغسې زما په خوښه نظمونو کې چې کوم د دې غني بابانو تاسو وګورئ خوراک کوي د سپي او مسلې د مولایانو بانګونه د بلالو لنګوټې د چنګڼیانو تاسو وګورئ چرګ باندې چې دې کوم دغسې کورکوړه باندې په تورانۍ باندې د هغوی د هغه نازک د هغوی د هغه نرم احساس دغسې د جادو خر دا یو ډېر ښکلی دا یو نظم دی نو دا خوړو دغسې مونږ که وګورو نو یو ښکلی نظم اوښ چې په اوښ باندې د غني بابا کومې طریقې سره خبره کړې ده یا ما تاسو ته وویلې چې د زموږ د کومه محترم ملګري چې په دې د غنی بابا په لټون باندې کومه خواري کړې عنوانونه او موضوعګانې یو ځای کړې دي باچا خان ته خط خوشحال خان خټک ته کونډه د عشق نور ای زړه ګل کیار او چې ټول عمر ژوندی وي غنی بابا د هغه خواره واره فکرونه او ولې غنی بابا په دې باندې دا څو خبرې تاسو سره مونږ نن شریکې کړې داسې حتم بحالي چې دا کومه بیړۍ هم راوچته کړې ده نو دا چې الله تعالی زموږ په لاس باندې د دې نه څه خبره راوباسي د پوهې او د رڼا مونږ دا ټول سیزونه یو نن د سره بیا دا خبره شریکومه که مخکې نه شریکه کړې وي خو ټیک ده او که نه نو بیا د سره شریکومه چې یو لیول ته دا ټول سیزونه ورسی لکه مونږ چې دا څونه عنوانونه په دې لاسټ اپیسوډس کې سیوا د کور او ګور نه د دغې نه علاوه چې دا څومره اپیسوډز د غني بابا په خیال د هغه په فلسفي باندې مونږ کړي دي نو
زمون بدا کوشش وی ان شاء الله چې دا مونږ یو لیول ته ورسو نو بیا دا غ لیول نه پس زمون مقصد دار چې بیا به مونږ په سبلیمیټی کې د غنی بابا د الله او د الله په تصور باندې د عشق باندې د عشق دې کم ځای ته رسیدلې دي د تصوف مونږ دا دانستان د موضوعات پرې خېلي کې د صوفیانه مقام د دې تعین کولو هغه تعین په کومه پیمانه باندې کولی نو ما تاسو ته ووایي چې دا ورپسې دا ټول سیزونه دلته نور هم دي هغه ورپسې مسلسل مونږ د لټولو کوشش کوو چې کوم ځای کې راته رسي او بصر ملاویږي هغه ځان سره ولیکو نوټ یې کوو او څه نوټ پې ولیکو په هغې باندې هغه به انشاءالله زمونږ د پروګرام زمونږ د کتاب نه علاوه زمونږ د دې پروګرام د ننداره چینل په حواله باندې چې دا کوم هغه به تاسو سره مونږ شریکو. یو سوال هم دغه سوال خو ما زما خیالي جواب درم که چې زه یم ناز ځان له جانان یو تصور کې جوړوم او کله سترګې تورومه کله شونډې ښکلومه زه یم ناز د غم په خار کې د رڼا بصري پیمه خوم د رنګ کې لا خمار شته زه تې لپې ډکومه. او دا څوک خم ووایي څوک دغه ووایي خو زه هغوی ته یم چې کم از کم خیر دې لږ که ماته پته نه وي زه خپله ځان اصلاح کوم نو که تاسو ته خم نه دی خوم دی خوم خوم د رنګ کې لکه غني بابا خو داسې نه شو ویلي چې د پینټنګ په کټوري کې خو د رنګ خوم دی لکه څنګه چې خوم زمونږ یو کلیکشن پوینټ وي د مختلفو سیزونو د غلې دانې دغسې خوم د رنګ کې لا هم خمار شته زه تېله پې ډکوم زما خیال دا دی په دې کې داسې څه ډېر د پوښتنې نشته. تاسو ته ما وویلي چې دا په عمدغه معنی کې اغوستل دي لکه خلک وایي لاړ بوډا شو غني خپلې مستۍ وکړو زه یم ناست د یار وختو کې د نرګس بودونه ږدمه دې کې دننه چې بیا هغه کوم حاصل کلام دي نو زور او زر او تخت یې واغشت خیال نظر او خیشت یې راکړو د سرور په سور طوفان کې د کړه ډوبه لوږه تمه د دې مونږ په سوخت باندې په خپل څه کوم اپیسوډ کې زما خیال دی چې د یو موضوع له ها سره د دې مونږ تفریح هم کړې ده که داسې څه پوښتنه یو زمونږ په وس کې وي او پوهیو پوهیو پرې مونږ نو وبه کړو او که نه نو ځان به پرې د پوهېدو کوشش کړو.